دوستان و علاقمندان برنامه، صبحتان بخیر. امید صحت و سلامت باشین و دور از گزند روزگار روزهای بسیار عالی را آغاز کرده باشید. امیدوار هستم تا آخرین دم امروز انرژیتان پاینده باد و با انرژی تمام روز را تا آخرین دم برسانید. دوستان عزیز، باز هم پروردگارم فرصت داد تا در خدمت حضور شما نازنینان باشم با تقدیم یکی دیگر از سلسله برنامه‌های صبح معرف. امیدوار هستم شما هم ما را همراهی بکنید و تا آخرین لحظات برنامه با ما باشید و از تک تک لحظات این برنامه لذت ببرین. درانستانو د ښوونې او روزنې د محترم وزارت د مطبوعاتو مسئول ښاغلی قاري صاحب محمد منصور حمزه صاحب را سره په خپرونه کې دی. زه هم د ښاغلي حمزه صاحب په لوري ورسره به د دغه محترم وزارت د کړنو فعالیتونو لاسته راوړنو په تړاو باندې خبرې اترې لرو. ښاغلی حمزه صاحب سلامونه، سهار مو نیکمرغه، ښه راغلاست او هرکلی درته وایم. علیکم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كل من ذلك تاسو ته تاسو تخنیکی همکارانو ته د معرف تلویزیون درنو عزتمندو لیدونکو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې. علیکم السلام، ډېر زیاته مننه. الله تعالی دې وکړي چې جوړ روغ او صحتمند یاست. ډېر زیات مننه کوم. ښاغلی حمزه صاحب، خبرې به له دې ځای نه راپیل کړو. په هر هیواد کې انقلابونه منځته راځي او تحولونه منځته راځي. د تحول په پایله کې تغییرات او بدلونونه راځي. لکه څنګه چې موږ شاهدانو د معرف په ډګر کې د ښوونکو کمښت له کلونو په دې خوا لیدل کېده. د تحول په راتګ سره ځینې ښوونکو خپلې دندې هم له لاسه ورکړلې او دندې یې پرېښودلې. د ښوونې او روزنې وزارت دغه تشه څنګه ډکه کړله او دغه تشې او دغه ستونزې ته د رسېدنې په پار باندې کومې داسې کړنې ترسره کړې تر څو وکولی شي دغه تشې ته رسیدګي وکړي، تر څو زموږ د هېواد د ښوونې او روزنې بهیر ټکنی نه شي؟ بالکل هر ځای کې چې تحول راځي، تغییر او تبدیل سره راځي، بالکل نسبتا ټوله جامعه یو څه ناڅه متضرره کېږي. خو الحمدلله دا ځل کله چې فتح راغله، بالکل نو هغه تحول چې د نورو ځایو کې راتله په سطح د افغانستان رانغله. نو په دې ترڅ کې د پوهنې وزارت هم بیخي کم په کم اندازه باندې استادان چې هغه خپلو دندو ته لرېوالی اختیار کړه او ترک یې کړي، یعنې که ووایو بیخي کم اندازه باندې په سلهاوو به تللي وي. خو په دې ترڅ کې لله الحمد د پوهنې وزارت توجه بیخي زیاته وه. نو په دا 2 کلونو شاوخوا کې موږ 40 زره شاوخوا استادان ګمارل دي، ډېر او د دې ترڅنګ هغوی ته ظرفیت لوړولو په خاطر باندې کارونه پیل شوي دي. او څنګه چې لازمه وه، یعنې الحمدلله پوهنې وزارت ورته ژمن ده او دا کار یې کړی ده او هغه تشه نسبتا په ټوله کې راپاتې وه. نو څه ناڅه ډکه شوې ده. راتلونکي ته هم پلان شته انشاءالله الرحمن چې کومې ستونزې دي، ناخوالې دي د استادانو په توګه یا د شاګردانو د استادانو نشتون کې، نو انشاءالله الرحمن چې هغه به هم کامل شي. یعنې اوس مهال هم په یو کم مقدار باندې یعنې تشه موجوده ده؟ بله بله موجوده. د دغه تشې د منځه وړلو لپاره د راتلونکي کال لپاره د ښوونکو څخه آیا ازموینه اخیستل شوې ده تر څو دوی وګمارل شي، او یا هم پلان لرئ چې دا شان ازموینه واخیستل شي تر څو وکولی شو دا تشه هم ورباندې ډکه کړو او د ښوونې او روزنې وزارت د ښوونکو په برخه کې او د مسلکي ښوونکو په برخه کې کومه ستونزه ونه لري؟ بلې ما درته وویل چې موږ دا کومې ګمارنې چې کړي په 2 کلونو کې، یعنې اکثره یې داسې کسان دي چې هغه مسلکي دي. ډېر موږ په داخل دي ښارو کې چې کله ګمارنې کړي، استخدام د استادانو شوی ده، نو هغوی ریزرف کسان وو. ډېر یعنې هغه کسان دي چې هغوی ازموینه ترې اخیستل شوې ده اصلاحات ادارې لخوا، دوی کامیاب شوي دي. ډېر بلکې یو کس تر ده نه یوه نمره 2 نمرې پورته وړي دي، هغه کامیاب شوی تللی، هغه بس ته د دوی په دغسې په ریزرف کې قرار درلودلی ده، پاتې شوی ده. نو هغه کسان مو ګمارل دي. او دې تر څنګ لرې پرتو سیمو ته موږ ځانګړی د وزیر صاحب په هدایت باندې یو طرزالعمل جوړ کړی ده او هغو ته په کتو سره په ولایاتو کې هغه کوم کمیټه چې جوړه شوې په هغو کې هغه ذي دخله ادارې چې دي هغه هم شمول لري، شامل دي پکې، ازموینه اخیستل کېږي او د دې تر څنګ نوی ګمارل کېږي. نو راتلونکي ته همدا پلان لرو. د ریاست الوزرا عالي مقام ته پیشنهاد کړی ده چې مونږ ته په اوس کې بستونه راکړل شي او هغه بستونه
کومه موږ تاسې اداره لرو هغوی ته وسپارو د هغوی په همغږۍ باندې انشاءالله الرحمن پلان شته چې ازموینه واخلو او دا تشه ډکه کړو. بالکل. ښاغلی حمزه صاحب، د پخوانیو ښوونکو په شمول باندې هغه ښوونکي چې نوي د ښوونې او روزنې د محترم وزارت لخوا په بدن باندې ګمارل شوي دي، ټول ټال په افغانستان کې څومره مسلکي ښوونکي د معرف محترم وزارت تر چتر لاندې کار کوي او ټول ټال به څومره مسلکي ښوونکي شتون ولري؟ بلې په ټول ټال د پوهنې وزارت په اډانه کې کوم استادان یا معلمین چې ګمارل شوي دي اوس دپاره مونږ 2,45,000 استادان لرو. د دې تر څنګ 15% د هغوی مسلکي دي. هغه کسان دي چې هغوی لوړې زده کړې کړي یا نیمه تحصیلات در معلمینو څخه فارغ دي. هغه نور چې د لرو پرتو سیمو کې اکثره یې داسې کسان دي چې هغوی دپاره داخل کې هم شته، ولې دا کومه تشه چې ده یا کومه ستونزه چې ده یعنې غیر مسلکي توب معلمینو دا له پخوا راپاتې وه او دې په ترڅ کې هم کار شوی ده. بالکل. ښاغلی حمزه صاحب، غوښتل مې چې همدلته پوښتنه وکړم چې 15% موږ مسلکي ښوونکي لرو، ولې 45% هېواد لرو پرتې ستونزو کې راپاتې ستونزې یا د افغانستان واقعیتونو څخه په کتنې سره موږ غیر مسلکي ښوونکي لرو. ښوونې او روزنې وزارت د دغه مسلکي کولو لپاره څه پلان لري؟ تر اوسه مهاله پورې کومې کړنې ترسره کړي دي تر څو موږ وکولی شو دا 45% چې یو پرېکنده سلنه ده دا هم مسلکي ښوونکو ته تبدیله کړو تر څو د هېواد د ښوونې او روزنې بهیر سره په مسلکي ډول باندې مخ ته ولاړ شو؟ خوشبختانه په دې پار باندې الحمدلله د پوهنې وزارت جدي اقدامات کړي دي او ترسره کړي دي چې سږ کال 1402 کال کې موږ 14,000 شاوخوا استادان او ته زمینه د دې مساعده کړې ده چې دوی د خپل ظرفیت باندې کار وکړي. په هغو کې 9,000 شاوخوا استادانو ته موږ لوړو زده کړو ته او یا نیمه تحصیلاتو ته معرفي کړي دي. ډېر او د دې تر څنګ 10,000 شاوخوا دې استادانو ته بیا د ظرفیت لوړولو په خاطر باندې ورکشاپونه دایر شوي دي او د دې تر څنګ سیمینارونه ورته دایر شوي. یوه بهتري اوس دپاره د استادانو چې موږ هغوی ته ځانګړې پاملرنه ده هغه دا چې تاسې هم په جریان کې یاست موږ یو نوی تشکیل راته رامنظور شو چې انکشافي مسلکي معلمین په نامه باندې. ډېر ښه. نو هغوی انشاءالله الرحمن په 9 زونونو کې مرکزونه لري. په هر زون کې 10 کسه دي او د هغوی تر چتر دغه کوم زون تر چتر لاندې چې ولایتونه دي په هر ولایت کې په مرکز د ولایت کې 11 کسه دي. ډېر ښه. او په هر ولسوالۍ کې 8 کسه دي چې دا به انشاءالله الرحمن خاص کر د استادانو د مسلکیتوب په خاطر د هغوی د ظرفیت لوړولو په خاطر باندې کار کوي. د هغوی هغه کوم وضعیت چې ده د هر څانګې هغه که ریاضي ده او که بیولوژي ده که فیزیک ده که کیمیا ده که هر مضمون ده د هغو مطابق ځانګړی داسې یو کدر به ګمارل کېږي. ډېر ښه. چې هغه په اعلی درجه سره فارغ وي او د دې تر څنګ ښه کاري تجربه ولري. استادانو ته مطلب په ښه توګه سره په ساده توګه سره کوم خدمات چې دي د هغوی د مسلکیتوب په خاطر باندې وړاندې کړي. دا په سراسر د هېواد کې ګمارل شوي دي او ګمارل کېږي انشاءالله الرحمن. اوس یې تشکیل منظور شوی او ټولو ولایاتو ته سفرونه شوي دي د پوهنې وزارت د محترم مشرتابه په هدایت باندې چې هغوی ټول به انشاءالله الرحمن په راتلونکي کې ګمارل کېږي او استادانو ته به د مسلکیتوب په خاطر باندې ورکشاپونه او سیمینارونه دایروي. بالکل. ښوونکي که مسلکي کېږي بیا به هم دوی یو ښوونیز نصاب تطبیقوي، یو ښوونیز نصاب به تدریسوي. د ښوونې او روزنې وزارت ډېر کله له رسنیو سره شریکه کړې ده چې دوی به په ښوونیز نصاب کې یا بدلونونه راولي او یا به هم د هغې د اصلاح لپاره کار کوي. بدلونونه تر کومه کچې پورې وي او کوم تغیرات او بدلونونه به راځي او پر څومره نږدې راتلونکي کې به موږ د دغه نصاب شاهدان اوسو؟ په ټوله کې تاسو په جریان کې یاست چې د اعلی قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله ورعاه په هدایت باندې یوه کمیټه جوړه شوې وه چې په هغه کې د پوهنې وزارت قدرمن وزیر او د لوړو زده کړو وزارت وزیر او د دې تر څنګ د سترې محکمې شیخ صاحب داسې نور لوړ رتبه مشران پکې وله. نو د هغوی کمیټې تر چتر لاندې تخنیکي کمیټې دي چې تقریبا 2 کمیټې نورې دي. ډېر. نو د پوهنې وزارت ته چې کوم نصاب له اوله تر 6 اوس دپاره تکمیل شوی ده. ډېر. نو تخنیکي ټیم مکمل نهایي کړی، بدلونونه هم پکې راغلي او په محتوا د کتبو کې کتابو کې تغییر هم راغلی. نو هغه مربوطه کمیټې ته سپارل شوی ده او یو هم تر نظر تیر کړی انشاءالله الرحمن چې مکمله توګه نهایي ده
له اووم نه تر نهمه پورې اوس فعلا کار پرې روان ده. انشاءالله الرحمن امید شته چې په راتلونکي کې به دا هم نهایي سي. بالکل. نوښتونه به بدلونونه به په کومو برخو کې وي او کومو برخو کې به نوښتونه په دغه نصاب کې منځته راغلي وي چې له پخواني نصاب سره به تفاوت ولري او له پخواني نصاب څخه به نوښتیز کړنې پکې شوي وي؟ په ټوله کې بدلونونه راغلي دي. موږ تاسو کتابونه لوستي دي د مکاتبو، نو په هغو کې مطلب د هنر کتاب ده چې دې ته په مخکې هم ضرورت نه و، اوس هم ضرورت نشته ورته، نو داسې کتاب ایستل شوی. او ځینې داسې محتواوې ما بله ورځ یو د ټولنیز په نامه یا د اجتماعیات په دې نامه باندې یو کتاب لرو، نو په دې کې غالبا چې 20مه صفحه وه که 50مه صفحه وه داسې، نو دا مې کتلو په دا محتوا کې لیکل شوي بشردوستي. بشردوستي کې داسې وه چې دوی دا خبره کړې ده چې د انسانیت لپاره نژاد نه ده مهم، د انسانیت لپاره رنګ نه ده مهم، د انسانیت لپاره مذهب نه ده مهم. حالا کې موږ صراحتا آیت شریف لرو په دې دغه کې، د دې ترڅنګ احادیث د نبي کریم صلی الله علیه وسلم لرو چې الله تعالی ته غوره دین هغه د اسلام دین ده. بالکل. او انسانانو کې بهترین کسان د ابن آدم په اولاده کې هغه کسان دي چې هغوی تقوادار وي. نو دلته صراحتا دا په ټکر کې راځي. بالکل. نو دغسې محتویات له کتبو څخه ایستل شوي او ځینې داسې کتب چې هغه د زده کوونکو دپاره ډېر مفید نه تمامېدل او نه تمامېږي، هغه هم چنان له منځه تللي دي. بالکل. ښاغلی حمزه صاحب، غواړم چې په همدغې پوښتنه پسې بله پوښتنه په دې ډول راغبرګه کړمه. د ښوونیزو زده کړو کتابونه معمولا د ډیموکراسۍ پر محتوا باندې راڅرخېدل. د دې لپاره چې موږ تاسو اسلام یو، موږ تاسو هم د ټولنیز ژوند لپاره خاصه برنامه لرو ځکه هر اړخیزه دین دی. څنګه همدغه کتاب کې به اصلاحات راځي که به موږ تاسو د خپل اسلام پر اساس باندې نوی کتاب ښوونیز نصاب ته دننه کوو؟ په ټوله کې ما در ټول محتواتو کې همچنان په کتابونو کې بدلون راځي. د دې ترڅنګ د پوهنې وزارت محترم وزیر صاحب په هدایت باندې موږ غوښتل چې له اول ټولګي نه تر شپږم ټولګي پورې دغه کوم ابتدایه حالت چې ده دا داسې یو نصاب جوړ کړل سي چې هم د مدرسې لپاره کار ځینې واخیستل سي او هم د ښوونځي لپاره، یعنې تعهد او تخصص دواړه پکې بنسټیزې شي. بنسټیزې شي. بالکل. نو په دې باندې کار روان دی. انشاءالله الرحمن ما درته اوس نهایي سوی یم ده، نو اوس د منظوري حالت یې پاتې ده چې کله منظور شي انشاءالله الرحمن نو وروسته به موږ ته د اطمینان راکړل شي. ډېر ښه. ښاغلی حمزه صاحب، د خپرونې په دې برخه کې به د لنډې دمې په لور باندې ولاړ شو. له لنډې دمې لیدلو او اورېدلو څخه وروسته به د خپرونې دوام ته راګرځو. ښاغلی حمزه صاحب راسره وي او مهم موضوعات د ښوونې او روزنې د ډګر په اړوند باندې پاتې دي، هغه به هم له ښاغلي حمزه صاحب څخه پوښتو. راسره تم شئ، خپرونه مو مه هېروئ. ښه راغلاست او هرکلی د خپرونې دوام ته منندوی مو یم چې تر اوسه مهاله راسره یئ او د خپلې خپرونې لیدونکي او اورېدونکي یاستئ. درنو عزیزانو، قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو، تاسو د دې خپرونې لیدونکي له معرف ټلویزیون څخه یئ چې په مختلفو لارو باندې تر نشرات تر تاسو رسول کیږي، عادیان ته نقاب، سټلایټ کیبل او همداشان زموږ خواله رسنۍ. که غواړئ چې په خواله رسنیو کې زموږ خپرونې وګورئ، ستاسو د خواله رسنیو پلټنځای ته لاړ شئ، ERTV AFG ولیکئ او یا هم معرف TV ولیکئ تر څو زموږ خپرونې در ورسیږي او تاسو له دغې ښوونیزو خپرونو څخه خوند واخلئ. درنو عزیزانو، په خپرونه کې راسره ښاغلی قاري صاحب محمد منصور حمزه د ښوونې او روزنې وزارت د اطلاعاتو او مطبوعاتو مسؤل راسره په خپرونه کې دی. ځم د ښاغلي حمزه صاحب په لوري ورسره به د دغه وزارت په تړاو باندې نورې خبرې هم لرو. ښاغلی حمزه صاحب، بیا هم ښه راغلی. خوشحاله اوسئ. ښاغلی حمزه صاحب، د خپرونو په لړۍ کې یو بل مهم بحث دا دی چې د خصوصي ښوونځیو شتون په بډایز ډول باندې یا په حمایتي ډول باندې د امارتي ښوونځیو ترڅنګ دی. په ټول ټال د ښوونې او روزنې له وزارت سره څومره خصوصي ښوونځي راجستر دي او څومره خصوصي ښوونځي د دغه محترم وزارت تر چتر لاندې فعالیت لري؟ بالکل د پوهنې وزارت تر چتر لاندې اوس فی الحاله 3650 مکاتب شتون لري او د دې ترڅنګ په ښه کچه سره ډیری مکاتبې خدمات د مو هیوادوالو بچیانو ته رسوي. ډېر. نو تقریبا دغه 3650 مکاتب دي. 3650 ښوونځي حتما به د ښوونې او روزنې وزارت د اصولو پر اساس باندې
فعالیتونه لري. غواړم پوښتنه په دې ډول وکړم چې څومره ښوونځیو دغه اصول او معیارونه په ځان باندې پلي کړي دي؟ بلې دا چې دوی له موږ سره اوږه په اوږه ولاړ دي او د هېواد بچیانو ته ښه خدمات وړاندې کوي. ډېر نو هر هغه کس چې د پوهنې په ډګر کې له موږ سره یو قدم اخلي، موږ د هغوی قدردانۍ کوو، موږ د هغوی ستاینه کوو. نو بیا ځلې یو څه ستونزې او مشکلات د دوی په اداري پرسونل کې او دغسې د فیسونو په کچه کې دا ستونزې شته. نو څه ناڅه کار ورته سوی. ځینې داسې ښوونځي دي چې هغوی هغه خپل جوازونه نوي کړي نه وي، یا کوم مقررې لوایحې چې د پوهنې وزارت محترم مشرتابه له لوري ورته دوی ته کېږي، نو هغه په ښه توګه سره نه ترسره کوي. په هغو کې یو دا ده چې د تېر موږ ازموینې درلودې. د ازموینو دپاره موږ داسې یو ځانګړې لایحه او طرزالعمل لرو چې هغه کوم زده کوونکي چې ابتدایه دي د هغوی دپاره مخکې باید ازموینه واخیستل سي او تر څو د هغوی هغه کومې ستونزې یا یخني ده مطلب بالکل هغه رفع سي، شاګردان د مرضونو او ناروغیو سره مخ نه سي. خو متاسفانه دوی سربیره پر دې چې د هغه عملي کړي، بیا ځلې ځان ورې راورسوي، په وخت هم تېري د قوس تر درېیمې پورې. په درېیمه ورځ په درېیمه تاریخ د دوی راغله، بیا وروسته له هغو پوهنې وزارت محترم مقام ته یې پیشنهاد وکړ چې موږ یې اوس پیلوو. حالا کې په دې وخت کې د موږ هغه کوم چې د متوسطې او د لیسې دورې دي د هغوی ازموینې هم شروع شوي دولتیو کې، او د دې تر څنګ په ځینې جوازونو کې بار بار په دوی باندې تاکید شوی ستاسو جوازونه نوي کوي. نو دوی هغه جوازونو سربیره چې تعهد هم اخیستل شوی ده. څو ځلې موږ دا اقدام وکړ چې په همکاري د کار امور اجتماعي وزارت چې د دې هغه کوم حالت چې داسې مطلب د ځینې داسې مکاتب درلوده چې 11 کاله دې دغه نه واخیستی جواز. موږ دا غوښتنه ځینې وکړه. کار امور اجتماعي دا یو کمیټه لرو چې هغه کار امور اجتماعي وزارت یې په رأس کې ده او د والدینو دغه نماینده هم شته پکې او د خصوصي مکاتبو نماینده هم شته، د پوهنې وزارت نماینده هم شته. نو بیا موږ هغوی ته ځینې اوس هغه کومې ستونزې چې دوی کې شته هغه مو دغې کمیټې ته سپارلي دي. نو دې ته په انتظار یو چې د دوی لخوا پرېکړه وشي او موږ یې عملي کړو. بالکل دغه ستونزه چې ما یادونه وکړله په د خصوصي ښوونځیو کې د ځینې معیارونو پر اساس باندې د دوی نه کارونه کله نه کله د ښوونې او روزنې وزارت لخوا ورته ګواښونه او ګوتڅنډنه هم شوې ده. دا امر تر ګوتڅنډنې پورې پاتې شوی او که د ځینې ښوونځیو د بندیز لامل هم ګرځېدلی دي؟ بالعموم ما درته ویل په ټوله کې د پوهنې وزارت دغه څه چې دی یو قدم ما درته ویل چې مخکې اخلي، د ستاینه کوي او قدردانۍ کوي. نو دغه په کتو سره ځینې داسې مکاتب راغلي چې هغه خپله دوی مسدود کړي، بند کړي دي. پوهنې وزارت له لوري تر اوسه کوم مکتب نه ده بند شوی، بلکې هغه ما درته ویل چې په چا کې کومې ستونزې وي ځینې مکاتب شته تر 100 شاوخوا دي. نو هغوی دغه کمیټې ته سپارل شوي دي. راتلونکي کال ته موږ انتظار یو. انشاءالله الرحمن په نږدې راتلونکي کې به د هغوی په هکله باندې پرېکړه وشي. ډېر ښه. ښاغلی حمزه صاحب، یوه ستونزه د ستونزې یادونه د ښوونې او روزنې وزارت د خصوصي ښوونځیو په برخه کې راغله. د فیسونو ستونزه ده چې ډېری کله زموږ کورنۍ له دغه ستونزې څخه کړېږي او شکایتونه لري، او همداشان ځینې ښوونکي هم کړېږي ځکه دوی هڅه کوي غیر مسلکي ښوونکي په ډېر کم فیس باندې دوی په خپله ښوونیز نظام کې دننه کړي او ممکن ښوونې او روزنې وزارت ته د مسلکي ښوونکو په حیث باندې دوی ور وپېژندل شي. دغه دوه ستونزو ته چې یو د مسلکي ښوونکو نشتون او په کم فیس باندې د ښوونکو ګمارل او همداشان له زده کوونکو څخه د لوړو فیسونو اخیستل، په دغه برخه کې د ښوونې او روزنې وزارت څه اقدام کړی دی؟ بله، د استادانو په هکله باندې به انشاءالله الرحمن په راتلونکي کې نږدې راتلونکي کې یو کمیټه جوړېږي چې هغه به د دوی هغه کوم استادان چې د تر څارنې لاندې کله چې ازموینه اخیستل کېږي وروسته له هغو به ګمارل کېږي په مکاتبو ښوونځیو کې. او کومه چې د فیسونو مسله ده دې ته کمیټه جوړه شوې، کمیټه ورته جوړه شوې او د دوی هغه کوم وضعیت چې د دې ښوونځي دا بررسي کوي او هغوی ته به 3 کټګوري جوړوي چې کوم ښوونځیو کې سهولتونه په کامله توګه سره ورته مهیا شوي وي، افاده شوي، نو انشاءالله الرحمن هغوی به ښه فیس اخلي. کوم چې متوسط حالت کې هغوی به متوسط فیس اخلي، کوم چې ابتدایي هغوی به ابتدایي اخلي. دې هکله باندې انشاءالله کړنې ترسره شوي دي
نو راتلونکي به ان شاء الله الرحمن سي تطبیق کړل شي. یعنې د امکاناتو او د دوی د شته شرایطو په شتون سره به دا ورته ټاکل کېږي. بله ډېر ښه. بله پوښتنه دې ډول ده چې موږ تاسو په افغانستان کې متاسفانه د لرو پرتو سیمو لپاره کار نه دی شوی. لرې پرتې سیمو مو له ډېرو خدمتونو څخه بې برخې پاتې شوي دي. هغو برخو څخه مو کتنه لیدنه کړې ده او د هغې ستونزو ته د رسېدلو په پار باندې آیا څه اقدام شوی او که نه؟ د پوهنې وزارت دې ته ژمن ده چې خپل هغه ښوونیز خدمات په ټوله کې سراسر د هېواد ته ورسوي. ډېر نو په دې پار باندې الحمدلله د پوهنې محترم رهبري ډېره متوجه ده چې هغه سیمې چې مخکې محرومې پاتې وي زده کړې نه ورته رسېدلې، بالکل اوس سلسله نه دوی همدې تمرکز په لرې پرتو سیمو باندې ده. ډېر نو په دې پار باندې چې په تېره کې هېڅ کار نه و سوی. زموږ ملګري کوم چې د نظارت اعضا دي غړي دي دوی ډېری وخت په سفرونو باندې وي. ډېر نو یو ملګري دا قصه راته کوله د دغه په نمونې په نو دوی ویل چې موږ د غزني طرف یعنې جنوب طرف نسبتا په زده کړو کې بې توجهي زیاته وه ورته. د موږ ولسوالۍ وي ناوې ولسوالۍ بالکل په دې کې هېڅ ښوونځی نه و موجود، حالان کې په زیات شمېر باندې ورې زده کوونکي دي. نو هغو بیا ویل چې کله موږ داسې قیاس به هم کول چې د شمال طرف ته خو کار سوی ده، څومره چې موږ انګېرله خو کله چې نظارت وسو هېڅ نه وه. نو په دغه پار باندې د پوهنې وزارت له لورې الحمدلله په لرې پرتو سیمو کې په دغه کله چې فتحه راغلې ده 200 ښوونځي ابتدایه تاسیس شوي دي، یعنې 196 200 شاوخوا ماشاءالله. نو دا تاسیس شوي دي. د هغوی تر څنګ ځینې داسې ښوونځي وو چې هغه ابتدایه او متوسطې ته ضرورت درلود، تر 50 شاوخوا پورې، یعنې 40 شاوخوا که 50 داسې هغوی متوسطې ته ارتقا کړې ده، او دې تر څنګ تر 80 پورې شاوخوا یې نو 50 وکه 80 داسې شاوخوا تر دې پورې دا بیا لیسو ته ارتقا کړې ده په لرې پرتو سیمو کې کار شوی. دا د مکاتبو طرف بالکل او دې تر څنګ د مدارسو ته هم چې نن الحمدلله پوهنې وزارت ژمن ده چې چېرته مکتب وي چېرته ښوونځی وي مدرسه هم باید وي. داسې د خلکو غوښتنه زیاته وي. نو په دغه پار باندې 15,000 شاوخوا موږ کلیوالي مدارس ورته ماشاءالله. نو کلیوالي مدارسو کې بالعموم که درته وایي نصاب داسې یو نصاب جوړ شوی چې خپل افغانانو جوړ کړی ده، همدا د موږ مشرانو جوړ کړی چې په اعلی کچه سره ده، او هغه داسې یو نصاب ده چې په هغو کې هم عصري زده کړې، حساب ده، پښتو ده، او دغسې تر څنګ دیني زده کړې دواړو ته سهم پکې ورکول شوی ده. نو له اوله تر درېیمه دا هم چنان ورته جوړ شوي دي، او تقریبا 6,000 شاوخوا سږ کال موږ د سواد زده کړې کورسونه ایجاد کړي دي ماشاءالله، تر څو د هغه کسان چې مطلب هغه کوم عمر چې د ښوونځي دپاره د هغه یې پوره کړی او پورته تللي د هغوی دپاره د زده کړو زمینه مساعده شي. نو په دې پار باندې الحمدلله پوهنې وزارت ژمن ده، بیا هم ستونزې اوس هم شته انشاءالله چې دا ستونزې به د پای ټکی کېښودل شي. ښاغلی حمزه صاحب 196 شاوخوا ښوونځي تاسو یادونه وکړه چې د هغوی د بنسټ ډبرې ایښودل شوي دي او تاسیس شوي دي. د دغه ښوونځیو لپاره یا د هېواد په ټولو ولایتونو کې څومره ودانۍ جوړې شوي دي د دغه ښوونځیو لپاره؟ ځکه یوه مهمه ستونزه زموږ تاسو په لرو پرتو سیمو کې او یا هم ځینې وختونو په مرکز کې د ودانیو نشتون دی د ښوونځیو لپاره. ښوونې او روزنې وزارت د 1402 کال په لړۍ کې څومره خصوصي البته څومره ښوونځي جوړ کړي دي او څومره تعمیرونه ورغول شول؟ د پوهنې وزارت له لوري په ټوله کې له فتحې را په دې خوا 902 ښوونځي ودانۍ جوړې شوي دي. ماشاءالله ماشاءالله. یعنې که درته وایم چې اکثره یې په لرې پرتو سیمو کې دي، یعنې هغه سیمې دي چې هغه حتمي او ضروري ولسوالۍ دي. موږ د جوزجان ولایت پوهنې رئیس راغلی و، له هغوی سره ما مرکه، یعنې ټول تقریبا دغه موږ ورکشاپ چې دایر کړی و، تاسو په جریان کې یاست، ما له د فرصت نه ګټه پورته کړه، 25 کسانو سره ما مرکې وکړلې. نو دوی ویل چې ما کوم خدمات چې زیاتره وړاندې کړي دي، یعنې هر رئیس صاحب موږ داسې دغه کول، نو هغه ما لرې پرتو سیمو ته کوشش کول. په یوه ولسوالۍ کې ما 9 ودانۍ د ښوونځیو دپاره خاص کر جوړ کړي دي په دې سږ کال کې. نو سږ کال ته ناست موږ الحمدلله خوشبختانه چې وایو ډېر کار شوی دی د ښوونځیو د ودانیو دپاره هم سږ کال شوی دی.
له ابتدا تر شپږمې میاشتې پورې سکل ما راپور راغونډ کړ د ولایاتو څخه نو تقریبا 600 شاوخوا ښوونځي تر کار لاندې وي او ودانۍ یې جوړې سوي وي 509 ودانۍ ورته جوړې سوي وي او 80 شاوخوا تر کار لاندې وي او د پوهنې وزارت له لوري چې کوم په لوړه سطحه باندې په ټولو ولایتونو کې 3000 شاوخوا د امارت له فتح را په دې خوا دا ودانۍ بیا رغول سوي دي ځینې داسې وي چې یا یې حاتوي دیوال نه وه یا بله کومه ستونزه وه نو د ترمیماتو په بخش کې 3000 مکاتب موږ ترمیم کړي دي او په دې لټه کې یو تر څو دا کومې ستونزې چې دي پوهنې وزارت ښوونځیو کې مدارسو کې ودانیو نشتون ده او دې ته انشاءالله کار کوو تر څو دغه ستونزه او خلا ډکه کړو. بالکل په لرو پرتو سیمو کې ځینې امکانات چې په مرکز کې موجوده دي لکه د لابراتواري موادو شتون دی د ښوونیزو کتابونو شتون دی او همداشان د کمپیوټر یا نوې ټکنالوژۍ ته لاسرسی دی په لرو پرتو سیمو کې به هرومرو دا ستونزه لیدل کیږي هغې ته د رسیدنې لپاره آیا کومه کړنه کوم فعالیت او د هغې دپاره رسیدنه شوې ده او که نه؟ بل لکه څنګه تاسو په جریان کې یاستئ د پوهنې وزارت له لوري بیا ځلې مرکزي ساینس ایجاد سو خاص کر په همدې خاطر باندې چې هغه کومې ستونزې د لابراتوار په څانګه کې لرو یا د ممیدي درسي په څانګه کې لرو دا مهیا او پوره کړي زده کوونکو لپاره او په تقریبا په 13 ولایتونو شاوخوا موږ هغه ممیدي درسي چې د زده کوونکو لپاره د نظري زده کړو ترڅنګ عملي زده کړې وښیي هغه رسول سوي دي او د دې ترڅنګ یو هیئت لېږل سوی دی مرکز ساینس څخه ولایتونو ته تر څو هغه کوم لابراتوارونه چې دي هغه وګوري څارنه یې وکړي او ځینې کومه جوړې کې چې نسته هغوی راپور راوړي مقام سره شریک سي انشاءالله الرحمن وروسته له هغو به په باندې اجرات کېږي. واقعا په اقدام دی ښاغلی حمزه صاحب د دې لپاره چې لکه څنګه چې یادونه هم ورکړله تاسو د خبرو په لړۍ کې ارزونه یو مهم اصل دی د هرې ادارې لپاره او تاسو هم یادونه وکړه چې ارزول کیږي به ولایتونه او په ولایتونو کې به لابراتوارونه ارزول کیږي هر اړخیزه ارزونه په ښوونه او روزنه وزارت کې په ولایتونو کې لرو پرتو سیمو کې او په مرکز کې څنګه ترسره کیږي او څومره د دغه ارزونې شتون مهم دی؟ په ټوله کې د کیفیت لپاره مهم یو اصل که در ووایم ارزونه ده او څارنه ده په دې لړ کې د پوهنې وزارت زیات کار کړی ده او په تقریبا که درته ووایم چې په ټوله کې رهبري په سطحه باندې موږ معین صاحبانو په سطحه باندې ولایتونو ته ځي د هغوی ریاست څخه لیدنه او دغسې مدارسو حتی شاګرد سره له ښوونځي له زده کوونکي سره په یو میز باندې کېنستی خو هغه زده کوونکی استاد یې درولی او تدریس یې پرې کړی ده یعنې د استاد د ارزونې او دغسې د شاګرد په هکله باندې موږ ځانګړی نظارت ریاست لرو چې ټول هېواد په ولایتونو باندې سفر کوي ولایتونو ته ځي او د هغوی هغه کوم راپور ستونزې مشکلات چې هغه پوهنې وزارت مقام سره شریکوي وروسته له هغو په هغوی باندې د پوهنې وزارت له لورې هدایت کېږي د مشرتابه له لورې او اجرات کېږي. سلسله د کیفیت په تړاو که ووایو سلسله د څارنه رغنده رول لوبوي. یوه خبره مخکې له ما پاتې سوه هغه دا چې د کتابونو د نشتون مسله مو یاده کړه. موږ په تېره کې فتح را په دې خوا 38 میلیونه کتابونه چاپ کړي دي پوهنې وزارت او په دې لړ کې تقریبا 15 ولایتونو ته ورسېدل بیا اوس بیا ځلې تقریبا ټول سراسر د هېواد ته ورسېدل فقط 9 ولایته شمالي ولایتونه چې دي هغه پاتې دي کتابونه د لیپ داخلي مرکز کې راسره دي انشاءالله الرحمن تر نوروزه پورې به دغه کتابونه چې کوم له موږ سره شته هغه خاص کر د یوې لارې په سالنګ د لارې په خاطر باندې پاتې شوه چې هغه لار د ویل چې دا غټ موټر نه سپیک لري یو څه وخت لپاره نو دلته پاتې شو اوس بیا هم ترتیب شروع کړی تر څو له ترانسپورت سره خبره وکړو او دغه ولایتونو ته ورسو کنه دغه کوم کتابونه چې د بیا ځل هم د پوهنې وزارت د زده کوونکو لپاره کفایت نه کوي خو انشاءالله الرحمن راتلونکي ته مو امید شته د ریاست الوزرا عالي مقام ته پیشنهاد کړی په خپل پلان کې مې نیولي دي چې تقریبا 11 میلیونه کتابونه شاوخوا که موږ چېرته بیا ځلې چاپ کړو په دغو نصاب کې نو موږ دا کومه ستونزه چې دغه به حل کړي. ډېر ښه ښاغلی حمزه صاحب یو مهمه خبره چې بې مخینه ده او اوس مهال د ښوونې او روزنې وزارت په اډانه کې لیدل کېږي د مشرانو په مستقیم ډول لیدنه له زده کوونکو څخه له هېوادوالو څخه د ښوونځیو څخه دا موږ ته څه راښیي او څومره ډاډ ورکوي کورنیو ته زده کوونکو ته څومره ډاډ ورکوي د دوی په روحیه باندې څومره مثبت تاثیر لري چې مشران زموږ تر څنګ دي مستقیما موږ تر نظارت لاندې یو او زموږ لپاره کار کوي. موږ داسې یو څه وخت مخکې د تضمین کیفیت معین صاحب
په مشرۍ باندې وزیر صاحب په هدایت باندې دا کومې حوزې چې دلته دي ټولو ته دا هیئت تعین شو تر څو ورسي له زده کوونکو سره مخامخ کښېني خبرې ورسره وکړي. نو په دې سفر کې تقریبا 2-3 ځلې زه ورسره لاړم د معین صاحب په غوښتنه باندې. نو کله چې ورې ولاړم ما به کله د زده کوونکو نه پوښتنه وکړه مال تاسو ته داسې یو څوک راغلي په دا ټول وخت کې تېره اداره کې چې هغه د معین یا له شاګرد سره دې دلته احوال پرسي وکړي له هغونه دې پوښتنې وکړي د هغوی ستونزې دې واوري. نو دا زده کوونکي داسې عجیب شوه په دا ټول ژوند کې کله چې وایي موږ دا د مکتب ته راغلي یو دا تقریبا تر 11 صنف 11 کاله موږ په صنف کې تېر کړي تر اوسه موږ ته یو رئیس نه ده راغلی. د ښار رئیس زیاتره وخت داسې یو لیسو ته به تلو چې هغه لیسې مشخصې وي که چېرته توم که نه موږ هېڅ داسې یو څوک نه لیدلی داسې په سطحه د معین صاحب باندې راتګ نو یقینا دا ډېر مثبت تاثیر لري. بالکل زده کوونکو په روحیه باندې ډېر تاثیر کوي. د هغوی د هڅونې په خاطر باندې د هغوی د زده کړو د دوام په خاطر باندې سلسله اغېز لري. بالکل. ښاغلی حمزه صاحب تاسو د ارزونې یادونه وکړله ارزونه وشوله د 1402 کال د لاسرونو تړاو باندې به مو هم ارزونه کړې وي ستونزې به هم درته په ګوته شوې وي د راتلونکي کال لپاره د دغه ستونزو په نظر کې نیولو سره د دغه هر اړخیزې ارزونې په پایله کې د معین صاحبانو لیده کاته له ښوونځیو څخه له زده کوونکو څخه له کورنیو څخه د 1403 کال لپاره به کوم پلانونه موجود وي کومې نورې کړنې به د دغه هیواد البته د دغه ښوونځي البته د دغه ښوونیز وزارت په اډانه کې ترسره کیږي تر څو فعالیتونه لا پسې ښه شي او فعالیتونه لا پسې د ځلښت او پایښت په لور باندې ولاړ شي. په ټوله کې یو یادونه کوم چې موږ د پلان ریاست له لورې ټولو ولایتونو ته سفر وشو خاص کر د دې دپاره تر څو دا وضعیت تحلیل کړي ډېر پوهنې وزارت له لورې. نو کله چې دغه سفرونه خلاص ورغله نو موږ اوس دپاره په 15 کلن پلان باندې کار کوو. نو راتلونکي ته د راتلونکي کال لپاره نو موږ ډېر تمرکز به همدا وي چې استادان مسلکي کړو. ډېر کوم چې موږ تشکیل راغوښتلی ده خاص کر د همدې په خاطر باندې چې موږ استادان نو چې خلک ډېر شکایت کوي زده کوونکي هم شکایت کوي نو ډېر تمرکز به همدا وي چې موږ استادان اکثره باید چې هغه مسلکي سي او د دې ترڅنګ په کومو ځایونو کې چې مدارسو نشتون وي یا د ښوونځیو نشتون وي د هغوی ځایونو کې ښوونځي او مدارس تأسیسول دي. بالکل. او د دې ترڅنګ په راتلونکي کې کوم ښوونځي چې ودانۍ نه لري نو د هغوی دپاره ودانۍ جوړول دي انشاءالله الرحمن دا پلان کې نیولي له ځان سره. او د دې ترڅنګ کومې ښوونځي چې بیا رغولو ته ضرورت لري نو دا هم چنان راتلونکي کال ته په پلان کې دي چې اکثره یې باید د هغوی بیا ورغول سي. بالکل. او د تدریس په برخه کې هذا القیاس دغسې یو ډول پلانونه شته انشاءالله الرحمن چې په راتلونکي کې به تطبیق سي. مننه په هر کله راشي ښاغلی حمزه صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې په خپرونه کې راسره وئ او د ښوونې او روزنې وزارت په تړاو باندې مو هر اړخیزه معلومات راکړل. په وروستیو کې که څه ویل لرئ د هیوادوالو لپاره د هیواد د معرف د ډګر لپاره د معرف ټلویزیون کمرې ستاسو په چوپړ کې دي. جزاک الله خیر اوسئ الله تعالی دې تاسو ښه دعا لري یوه نړۍ مننه چې موږ ته مو وخت راکړ. ډېره زیاته مننه. او د دې ترڅنګ هیوادوالو ته دا درخواست کوو او پیشنهاد کوو تر څو راتلونکي ته زموږ نوی کال پیلیږي خپل ګلالي ماشومان ښوونځیو مدارسو ته ولېږي تر څو په راتلونکي کې د دې هیواد رهبریت او کومې چارې چې ورسپارل کېږي په ښه توګه سرته ورسوي. ډېره زیاته مننه کوم درنو دوستانو لکه څنګه چې ښاغلي حمزه صاحب د خپرونو په لړۍ کې اشاره وکړله د ښوونځیو د ښوونیزو مرکزونو د مدارسو شتون او د هغوی لپاره د داسې یو نصاب جوړونه چې پکې تعهد تخصص دواړه موجود وي د هیواد د پایښت لامل ګرځي. په هر هغه ټولنه کې چې د هغوی کړنې فعالیتونه د هغوی د فکر د بڼې پر اساس باندې وي هغه ټولنه پرمختګ ته رسېدلې ده. په نوې ټولنه کې لله الحمد افغانستان اسلامي ټولنه ده. موږ تاسو اسلامي ټولنه کې خپله خاصه ایډیالوژي لرو. د دغه ایډیالوژۍ په نظر کې نیولو سره زموږ تاسو ټول فعالیتونه زموږ تاسو ټولې کړنې د هیواد پرمختګ لامل ګرځي. که چېرته موږ تاسو وکولی شو د دیني علومو په تدریس سره د خپلو زده کوونکو انګیزه ایډیالوژي اسلامي کړو او د همدغه ایډیالوژۍ په اساس باندې عصري زده کړې وکړو دا به هغه مهال وي چې موږ تاسو به یو ځل بیا د اسلام په دننه کې
د اسلام په سینه کې ابو ریحان البیرونی لرو، موږ به خوارزمي لرو، موږ به ابن سینا لرو، موږ به عباس ابن فرناس لرو، موږ به بیا هغه خپل تاریخ ته ګرځو چې لومړنی پوهنتون به د اسلام په زړه کې جوړ شو، لومړنی تر ټولو نه پرمختللی روغتون د اسلام په زړه کې جوړ شو. په مسلکي ډول باندې د ښوونځیو شتون، اکاډمیک سیستم رامنځته توب، تحقیقات، فضایي تحقیقات، د لومړنۍ طیارې جوړول، د انسان د اناتومۍ په تړاو باندې معلومات ترلاسه کول، په اوسني ښوونیز ډګر کې د طب په برخه کې د 90 سلنه د ابن سینا د تحقیقاتو اوسمهال شتون، دا هغه څه دي چې ابن سینا اسلامي روحیه لرله، اسلامي ایډیالوژي لرله او زده کړې د پاک پروردګار د رضا لپاره وکړلې. دا هغه وخت و چې پاک پروردګار هم ورته د دې توان ورکړو، د دې طاقت یې وکړو او پاک پروردګار ورته د دې فرصت ورکړو تر څو د اسلامي امت لپاره نه بلکې د ټولو نړۍ لپاره کار وکړي او نوم یې د نړۍ په تاریخ کې زرین پاتې شي. که چېرته زموږ تاسو ماشومان، زموږ تاسو کورنۍ هڅه وکړي وغواړي چې د هیواد د آبادۍ لپاره، د اسلام د ځلښت او پایښت لپاره کار وکړي، نو ستاسو تر ټولو نه ستر کار ستاسو د ماشومانو روزنه ده او د ماشومانو روزنه مو په اسلامي او افغاني روحیه باندې ده. که چېرته اسلامي او افغاني روحیه د ماشومانو سره شتون ولري او د هغوی د نور مسلکي زده کړو ترلاسه کول د دغه چتر لاندې یا د دغه قالب تر عنوان لاندې ترسره شي، نو پرته له شکه چې افغانستان به د ډیرو سترو لاسته راوړنو شاهد اوسي. درنو عزیزانو، قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، لکه څنګه چې موږ تاسو یادونه کړې ده، موږ تاسو تل په دغه برخه باندې خبرې اترې کړې دي چې موږ تاسو باید لومړی خپل ذهني قالب جوړ کړو. ذهني قالب مو د اسلام پر اساس باندې، د پاک پروردګار د رضایت په اساس باندې هر هغه کړنه چې ترسره کوو، ځکه اسلام هر اړخیز دین دی، په دغه قالب کې باید ځای پر ځای شي. نو دا د پرمختګ کلی ده. درنو عزیزانو، لنډه دمه لرو، ډېر ژر بیرته راګرځو. ښه راغلی د خپرونې دوام ته، ښه راغلاست او هرکلی درته وایم. منندوی مې یم چې تر اوسمهاله پورې زموږ د خپرونې لیدونکي او اوریدونکي وئ. قدرمن لیدونکو او اوریدونکو، فکر کوم چې زموږ د خپرونې فرصت به هم تر همدغه مهاله پورې و او زموږ خپرونه به په همدې ځای پای ته رسیږي. منندوی مې یم چې هره ورځ د سهار له 8 تر 9 بجو پورې په ژوندۍ بڼه د خپلې خپرونې لیدونکي او اوریدونکي یاستئ. تر بلې دې شن خپرونې چې بیا هم محمد جواد شیرزئی له خپلو تخنیکي او نشراتي همکارانو سره ستاسو چوپړ ته حاضرېږم. په بښونکي څښتن خدای مو سپارم. الله مو مل شه، ښې چارې، بریالی ژوند درته غواړم.